یو کار کوم څه شی وو دی ولې کې دی کوم او غریدو باندې نه څه دوړ باندې ان شاء الله یا څه پولاړی باندې دا کوه ویډیو منصور یو شاټ وکا تا گیم ختم تر چل گیا بس زه ته یو ګټه سټیک کړم کوم منصور گیم را کوین دې تا کا ولې نو نو ما کوین دې کړی زه ته ما را کوین دې تا کا ایګا خبر میں ډیر خیال سره یې کړی نه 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 دا اوسه دا اوسه پرې دې پرې دې پرې دې نه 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 کوین شرط دا وره نه نه ډیر ګران دا اوسه مونږ بیا دا اوسه دا وشو منصور ما يدار ولا ولا لا دار شاك لا ما يزور غلو فلو عطي عزاز دار سرور دو مولا دبر ايش يعني هذا دبر ما يقودا وشو شدم زبار ولا ولا وين هي سيدي داريك بتكوا وين ولا ما يدار بردا منصور انت براتي وكمل كمل رين جزار بقى مخامی دال چوران بولے پریمان پریدا گیم سے زیاد سے وہ
شاٹ ٹکڑے یار بولے کتنے نمبر سے شاٹ یار بولا نا داتے وسا دے اوڑے شی سمڑے دے کوینتا بولے دا اوڑے مڑا دے دان شی کولے پرے دا گڈا دا بات کوں داتے بولا دا دور کرے بندا ما دا پتہ دا سٹیکر تکا تکا مسا پتہ نہیں سب مت دی لگا دار بلے جی دار بلے